وطن صبر وکړه. د افغانستان اسلامي امارت د کورنیو تولیداتو د ودې او د دولت د عوایدو د لوړېدو په موخه پر هغو وارداتي اقلامو ګمرکي تعرفه لوړه کړې چې هغه په کور دننه تولید او د خلکو اړتیاوې پوره کولی شي. په همدې موخه د اسلامي امارت د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په مشرۍ د سکټوري وزارتونو او خصوصي سکټور په غړیتوب له صنعت او صنعتکارانو څخه د ملاتړ په موخه په جوړو شویو ناستو کې مهمې پریکړې شوې دي. د دغو پریکړو له مخې به ټولې اماراتي ادارې د کورنیو تولیداتو او محصولاتو د ملاتړ په موخه په خپلو خریدارۍ او تدارکاتي پروسو کې کورنیو تولیداتو او محصولاتو ته لومړیتوب ورکوي، که څه هم کیفیت یې د بهرنیو تولیداتو او محصولاتو په پرتله له 10 تر 15 سلنې ټیټ وي. په دغو ناستو کې اماراتي ادارې مکلفې بلل شوي دي څو د ټولو کورنیو تولیداتو او محصولاتو لیستونه له ځان سره ولري او د هغو له مخې دې د خپلې اړتیا وړ توکو نرخونه اخلي. اسلامي امارت له دې سره هممهاله په لسګونو قلمه هغو وارداتي توکو تعرفه لوړه کړې ده چې هغه په کور دننه تولیدیږي او د خلکو اړتیاوې پوره کولای شي. دغه راز اسلامي امارت د کورنیو تولیداتو د ملاتړ په موخه په کور دننه او له هېواد څخه بهر هم نندارتونونه جوړ کړي چې ښه بېلګه یې په کور دننه د کابل نړیوال نندارتون، د امام ابو حنیفه لومړی او دوهم نړیوال نندارتونونه، او له هېواد څخه بهر په قزاقستان، چین، قطر او یو شمېر نورو هېوادونو کې د نندارتونونو جوړول دي. له دې اقداماتو څخه د اسلامي امارت یوازینۍ موخه د صنعت پرمختګ او د کورنیو تولیداتو وده ده، چې له دې سره به له یوه لوري د هېواد صنعت وغوړېږي او له بل لوري به د ملي عوایدو په کچه کې هم د پام وړ زیاتوالی راشي. وطنه صبر وکړه.